دا روس ول کړی دی چې بعض دوکانونه ولا موږ لیدلي دي چې هغوی په دې ورځو کې په دې سپیکرو کې دا تکبیرات لګولي، تکبیرات دغه الله اکبر الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله الله اکبر الله اکبر ولله الحمد، او دا دغه تکبیرات ورځې دي، نو بعضې په سپیکرو کې لګوي. نو دا کار جایز دی او که نه؟ الجواب بالله التوفيق. په دې ورځو کې الله را یادول او تکبیرات ویل دا خو د قرآن نه ثابت دي او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حدیثونو نه ثابت دي. ابه که یو سړی سپیکر کې ولګوي په زوره د دې دپاره چې خلکو ته را یاد شي، نو په دې کې څه حرج ماته نه ښکاري، جایز دی دا کار، خو دا پکې شرط دی چې لکه خلک تنګ نه کړی شي، خلکو ته تشویش جوړ نه شي، آواز دې ډېر تیز نه وي، مبالغه دې پکې نه وي، هېڅ خبره نه ده، دې ته موږ بدعت خو نه شو ویل. په هغه یو دلیل دی لکه امام بخاري رحمه الله روایت راوړی دی، وي عبدالله بن عمر او ابو هريره رضی الله عنهما دوی به په دې لسو ورځو کې بازار ته وتو، دا لس ورځې چې اولنۍ یکبران بازار کې به تکبیر وي په زور زور به لګي او دواړه ويكبر الناس بتكبيرهما، نو خلقو چې بردوی غا تکبیر وورد نو غوی بم شروع کو رایت بکو خلقو تا، نو دی کم سړی چې موبایل کی تکبیرات لګولې دي، یې په سپیکر کې لګولې دي، یې په ګاډي کې لګولې دي، د دې لپاره چې خلقو ته رایت شي، دې کې سحر جنشتي خو شرط په کې داري چې خلق تنگ نه کړی شي، دغه بګي شرط مون ذکر کو. او دا کار یعنی زید یقین سره ویلی شم انشاء الله، یا شبه یقین سره چې دا کار هم د عربو ملکونو کې کیږي. دیندار سړی چې په دکان کې سپیکر لګولی او خلکو د تکبیرات رایادی، زمونږ خلک خو دا مسله ورته معلومه نه ده چې له دې ورځو کې به تکبیرات وي. ګوره عیدګاه ته چې لاړ شي سړی، تاسو څومره لمونځونه هلته په عیدګاه کې کړي، نو دا عرب به لیږي تکبیر به وایي، په لاره باندې به هم لیږي، په کوڅو کې به هم لیږي، په عیدګاه کې به هم لیږي، چې خوا کې درسره کینم او زمونږ هغه به کیمره نیولي دا دا دیسې به تاوی را تاوی کیمره، او بیا چې دېرې ته راشي یېره وایي دینداره او په دین کې به پښتانه مني. دا اوس د تکبیراتو ورځې دي، دا وخت د تکبیراتو دی، تا کیمره راغستې دي ویډیوګانې کې. نو په دې مسلو باندې عرب زموږ نه ښه پوهېږي، او کوم چې حق ته حق ته به حق وایي، والحق وحق یتبع، حق ډېر حقدار دی چې تابعداري دې وکړی شي دهغې. او دا کار هم په دې ملکونو کې کیږي الحمدلله. زموږ ملکونو کې خلک خبر دي یعنی چې د ورځې د تکبیراتو ډېر لږ خلک ته خبر دي، او لږ خلک عمل کوونکي دي په دې باندې. یعنی هلته به درته درس درس سره سندرې دی یو ځینو د بل ځینې اورې دې لګولي په د نئی په چاپ کې هم سندرې لګېدلې، په هوټلو کې هم سندرې لګېدلې، په ګاډو کې به دلې هم سندرې لګولې. سیچلې لکه اختر را روان دی، اختر را روان دی وي، نو ته به حیران شي چې لکه دا ورځې خو د الله دې یادولې، او د اختر چې الله به موږ راوستو دا خو یو نعمت دی د الله، دغه نعمت مقابله په دې ډمتوب سره کې زموږ په دې ملکونو کې د چکرو چې کوم ځایونه دي، ته ورشي د اختر په ورځو کې هلته چې کوم فحاشي ته ویلې دا بس په زور هغه سترګې پټې شي که نه، لکه نور په ګوته پټول دي. او د دې پښتنو خبره ته کوم، زه ګورم بل قوم باره کې نه ولیکي چې پنجابیان یا سندیان بلوچیان یا دو دې پښتنو چې کومه مستي ده که دې ولیده حیران به شي. دلته به ورسره د ټیکسي ګاډۍ پردې او په هغې کې به یې داسې سندرې لګولې چې ته به حیران شي. نو سوچ به وکړې چې دا که د دې داسې مالداره وی لکه څنګه چې دلته د عرب مالداره دي او داسې ګاډۍ د ده سره وی خپل، نو دا خو ډېر ښه دي، لا بیا هم ډېر ښه دي. زمونږ هغه په پردي ګاډي کې او په غربت کې داسې مستي کوي چې ته به ورته حیران شي. که دا خبرې زما غلطي په دې لارو کوڅو کې کله تیر شي د ګاډو والا زه یې وینم که
نو دومره درز کې به سندري لګولي داسې په هوا به روان وي سره دې غربت او سره دې چې پردی مزدور دی او داسې د الله د دشمنۍ ته دې بازو بړي والي دا ورځې د سندرې او ټنګ ټکور خو دا ورځې د الله د یادولو دي واذكروا الله في ايام معدودات تشمار ورځې دي په دې کې الله یاد کړي الله وایي نو ما دا خبره کوله چې که یو سړی داسې سپیکري ولګوي یا موبایل داسې لګولی تکبیرات پکې لګولي چې خلکو ته رایت شي نو انشاءالله په دې کې څه حرج نشتي خو شرط پکې څه دی چې خلک پرې تنګ نشي والله اعلم. هدا یو ورو سوال کړی دی چې بعضو ملکونو کې دا طریقه ده چې د اختر د منځنه مخکې خلک تکبیرات وایي اجتماعي تکبیرات د اختر د منځنه مخکې په جوماتونو کې په عیدګاه کې تکبیرات وایي نو اجتماعي تکبیر څه ته وایي لکه ټول په جمع لیږي الله اکبر ایو لکه مثلا سپیکر کې یو لیږي الله اکبر الله اکبر خلک ته وایي الله اکبر الله دا کار جایز دی او که نه؟ الجواب د تکبیر خو په خپله سنت دی دا تکبیر ویل څه دي او سنت طریقه ده او دا یو ښکلی عبادت دی ملک صاحب مخکې وایي چې دغه دې ورځې دي وګوره یو عبادت چې ثابت هم شي نو هغه به په داسې طریقه باندې بیا کې چې څنګه د پیغمبر نه ثابت وي دینو نه نه کوي هغه قشان به یې کې مخکې کېږي او پکې نه د هغوی نه او انسان چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په عمل باندې نظر واچوي او د صحابه کرامو په طریقه باندې نظر واچي نو د هغوی نه ندي ثابت چې په دې ورځو کې عیدګاه کې یا په جوماتونو کې هغوی اجتماعي تکبیرونه ویلي ندي ثابت. او ښه واضح حدیث دی په صحیح مسلم کې مشهور حدیث دی بار بار مونږ وایو من احدث في امرنا هذا ما ليس منه فهو رد چا چې زموږ په دې دین کې داسې نوی کار راوویستو چې د هغې څه بنیاد او اصل په دې دین کې نه وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي دا کار مردود دی. نو اجتماعي تکبیرونه ویل دا نه دي ثابت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه او نه د هغه په زمانه کې او د صحابه کرامو په دور کې او د تابعینو په دور کې دا طریقه نه وه. نو کوم خلک چې دا کار کوي دوی په بدعت کې واقع دي بدعت کې ځکه چې دا طریقه نشتی د دین په اصولو کې. همدغه فتوا الشیخ العلامه الفقیه عبدالعزیز بن باز رحمه الله هغه دغه فتور کړی د عمل بدعت دی. دغه شان د سعودي عرب غټ مفتي الشیخ محمد بن ابراهیم آل الشیخ رحمه الله هغه دا فتور کړی. شیخ بکر ابو زید رحمه الله د سعودي عرب په غټو علماو کې هغه دا فتور کړی. دغه شان د سعودي عرب د غټو علماو چې کومه کمیټه ده دارالافتاء او اللجنه الدائمه هغوی هم ټولو دا متفقه فتوا ده چې اجتماعي تکبیرونه ویل دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ني ثابت نه د صحابه کرامو نه نو دا عمل بدعت دی. هر سړی به ځان له تکبیر وایي اجتماعي تکبیرونه نشتی والله اعلم.